په دې دریو وانو کې څه فرق دی او دا دریو وانو څه شی دی پلانټ څه شی دی سټلایټ څه شی دی او سټار څه شی دی ګوره سٹار هر هغه سیز دی چې خپل رڼا پیدا کوي او چې خپل رڼا کوم سیز پیدا کوي په ساينټیفیک ترم هغه ته موږ وایو لومینیس باډي لومینیس باډي چې کوم سیز خپل رڼا پیدا کوي هغه ته موږ لومینیس باډي وایو سٹار هغه وجود دی په پښتو کې چې موږ ستوري وایو چې دا خپل رڼا پیدا کوي باقي چې کوم دا دوه پاتې شو پلانټ او سټلایټ دا دی نان لومینیس باډیز نان لومینیس باډیز مطلب دا چې خپل رڼا نشي پیدا کولی په پښتو کې مونږ دې تم سیاره وایو پلانټ ته او سټلایټ تم سیاره وایو اوس ګوره د سټار له ټولو نه غټ مثال تا سره سن دی نور دا نور ستا سټار دی چې کوم ستوري مونږ ته په آسمان کې ښکاري دا ټول خپلې رڼاګانې پیدا کوي په هغه ستورو کې یو نور هم داسې ستوری دی چې خپله رڼا پیدا کولی شي اوس نور مونږ ته ډېر زیات نږدې دی دا مونږ ته ډېر زیات غټ ښکاري حالانکه دا په ټولو ستورو کې د ټولو نه وړوکې ستوری دی او بله خبره دا چې ستوري مونږ ته زیات تر سپین ښکاري او نور چې کم دی دا مونږ ته داسې زیل شان ښکاري یاد ساته چې کم ستوری دا ستوري دي د دې خپل ټمپریچر خپل درجه حرارت دي دننه پکې اور بلیږي ګوره دا دا رڼا دا ولیکي او نور کې چې کومه دا رڼا کېږي دا کېږي د یو پراسس د وجې هغه پراسس ته وایي فیوژن یاد ساته صحیح شو دا فیوژن فیوژن څه ته وایي چې کله د دو اټمز نیوکلیس د یو بل سره یو ځای شي دې پراسس ته مونږ وایو فیوژن یو ګیس دی هغه ګیس ته مونږ وایو هایډروجن که خیال دې کړی دی ماشومانو دی دا چې کوم پوکڼو والا راځي نو په دې پوکڼو کې اچي او ګیسي پوکڼې وته مونږ وایو پوکڼې بیا په برابر باندې خېږي تا هم پس ماشوم وایي کې جړل کنه په مخ باندې د پلار نو وخت مال ګیسي پوکڼې والا مال ګیسي پوکڼې والا په دې ګیسي پوکڼې کې هایډروجن باندې یو دانور نه دی دانور دا د هایډروجن ګیس یو لوی بال دی هایډروجن ګیس پکې په بلا مقدار کې موجود دی په دې نور اوس د څه کار وشي چې یو هایډروجن دلته دی یو هایډروجن دلته دی په کیمستري کې تاسو ویلي دي چې د دې نیوکلیس او ګیر چاپیره ته بیا یو شیل تاو شوی یغې نه یو الکترون تاویږي نو دا اټم او د قشن ته کېدل ته کې د هایډروجن دا اټم دا دوه اټمونه دي د دې د نیوکلیس د یو بل سره یو ځای شي په یو بلکې مرج شي داسې یو ځای شي د یو ځای کېدو ته موږ وایو فیوژن صحیح شو اوس یاد ساته چې کله فیوژن پروسس کیږي دوه اټمونه د یو بل سره یو ځای کیږي نو په دې کې به پیدا کیږي انرژي او هغه انرژي به راوځي بار ته انرژي لاس به کیږي او دا انرژي راوځي د هیټ د حرارت د ګرمایش او د لایټ د رڼا په شکل کې نو په دې وجه باندې دا نور چې کوم دی دا رڼا هم کوي لایټ هم موږ راکوي لایټ راکوي کنه ته باروزه چې ورځ نور راخته ای تا په کې ارس ښکاري خوشاله خوشاله په کې ار یو ځناور ځان ځان لا ګرځي او هیټ هم د درکې ګرمایش هم د درکې ته اوس دا ال دا نور دی لګم لا وته ونی سم چې عقل دل په ځای کې نو ګرمایش هم په دې کې پیدا کیږي نو دا اصل کې انرژي راوځي د فیوژن پروسس د وجه دوه اټم یو ځای کیږي اګه نه کیږي دماکه او دا دماکه نه انرژي بار تر اوځي د حرارت د ګرمایش مطلب لایټ او د رڼا په شکل کې پروسس ته موږ وایو فیوژن نو په هر یو ستوري کې دنه فیوژن پروسس کیږي د فیوژن پروسس د وجه دا لایټ پیدا کوي په دې وجه موږ وایو د لومینیس باډي د خپل رڼا دنه پیدا کوي او دا ار ستوري پیدا کوي اوس به ته چې یو نور چې کم دی دا ژړ ښکاري باقي ستوري سپین ښکاري خو په دې کې ځینې ستوري چې هغه بلوم ښکاري نو دا ډیپینډ کوي په ټمپریچر باندې دا په څه شي باندې ډیپینډ کوي دا ډیپینډ کوي په ټمپریچر باندې یاد ساته ها دا په ټمپریچر باندې ډیپینډ کوي ټمپریچر مطلب درجه حرارت ګرمایش په یو وجود کې سونه دی هغه په ډیګریز کې خو ته مونږ وایو ټمپریچر لکه فار ایگزامپل مونږ ډاکټر لاله شو ډاکټر صاحب زما ټمپریچر چک کا مطلب زما دند وجود کې ګرمایش چک کومګه چې وتا تب وایو چې تب مې چک کچ سیوا ده کنه اوس ته نارمل انسان په وجود کې ټمپریچر چې کوم دی هغه 37.5 ډیګری سنتیګریډ د دې مطلب دا دی چې 37.5 ډیګری ګرمایش په دغه دن نه پروت دی نو چې دنه کله وخی جریبا مونږ وایو تبه ده نو دا ګرمایش چې مونږ ناپکو په کوم یونټ کې چې ناپکو په کومه په کوم سکیل کې چې ناپکو هغه ته مونږ وایو ټمپریچر صحیح شو نو دا ټمپریچر چې د چا سی وای یا د چا کمی نو د دې په تر باندې د ستورو د سټار د دې د رنگونه بدلی درې قسمه رنگونه یې پکې یو وی بلو یو وی وایټ او بلی یلو دا نور یلو دی زیات ستوري وایټ دی ځینې پکې بلو دی چې اچھا هایېست ټمپریچر ګرمایش پکې ډیر زیات ګرم ستوري ټمپریچر ډیر زیات هاي دا هغه بلو رنگي اودی رنگ اودی یې اسمان په شان ته کې نه ځان ته وایټ چې دینه ټمپریچر لږ غوته کې کمی هاي ټمپریچر به وته موږ وایو صحیح شو
او یلو چې د ټمپریچر کله لو شي د نور ستورو په نسبت باندې لو شي د سلونه د لسی په نور کې دنه 6000 ډیګري سنتیګریډ صرف په سطح باندې د بلا شی ده پدې کې خو د نور په نسبت باندې لو شي ټمپریچر د نور ستورو په نسبت باندې کمی نو بیا د اغرن یلو یې که څنګه چې زمونږ نه پدې وجه باندې مونږ وایو زمونږ نور د ټولو نه وړوکې ده پدې کې ګرمایش دوه نه نشته سونه چې په نور ستورو کې خو دا نور ستوري زمونږ نه لره ډیر زیات دي نو د اغیر رڼا او ګرمایش مونږ ته نه رارسي او مونږ ته ډیر زیات واړه ښکاري نو مونږ وایو چې هلکه هغه ستوري واړه دي زمونږ د انور غټ دی نو حقیقت کې داسې نه دی نو دې ته مونږ وایو سټار په خبره باندې پوه شوې نو د نور مثال مې نه ذکر درکړو چې د دې په تورو باندې به پلانیټ او سټلایټ تا ته اوس کلیئر شي د نورو ستورو په نسبت درته نه کلیئر کېده او دا سیزونه تا چې دي تا ته به کلیئر شي ځکه مې نه په سټار کې د نور مثال درکړو نو نور یو سټار دی ولې سټار دی خپله رڼا په خپله پیدا کوي ځکه پلانیټ څه شی دی پلانیټ د دې سٹار نه چې ګیر چاپیره کوم وجودونه تاویږي هغه ته مونږ وایو پلانټ یاد ساته د هر ستوري نه ګیر چاپیره خپل خپل وجودونه تاویږي ځینې په ګیشیس فارم کې مطلب د ګیسز نه جوړي او ځینې په سالیډ فارم کې مطلب د چټانو نه جوړي د کلک سیزون نه جوړي دغه سیزونه چې کوم د دې ستوري نه ګیر چاپیره تاویږي او نان لومینیسي مطلب رڼا نشي پیدا کولی دې ته مونږ وایو پلانټ اوس زمونږ د نور نه ګیر چاپیره چې کوم زمونږ د سټار نور دی د ګیر چاپیره نو پلانټس تاویږي د هغې فارمولې تاسو ته ما ښودلې وه یو هغه مای ویری ایجوکیټډ مدر وه د فارمولې او بل سن جست می ویری مچ هغه وه هغې کې یو سټوري مې شامل وه چې چل انګلش نه ولځي نو هغه ډېر ښکلی په اسانه یادولی چې هغه لیکچر موجود دی بیا تاسو وګورئ نو د دې ستوري نه چې ګیر چاپیره کوم سیزونه تاویږي هغې ته مونږ وایو پلانټس خو زمونږ د نور نه ګیر چاپیره نه پلانټس تاویږي په هغه کې ستا لنډ مثال ستا د ازمکه ده ارت ستا د ازمکه نه ده دلته کې نور دی که نه نور دی اته چې ورته په جمعي کې روتې او ګرځې را ګرځې ورته نو هغه ته دلته کې ولاړې دا ستا ازمکه ده داسې دا ازمکه ستا د نور نه ګیر چاپیره داسې تاویږي او داسې ورسره مرکری وینس ستا د ارت شو مارس شو جوپیټر شو سیټرن شو دا ټول تاویږي نو ستا د ازمکه یو پلانټ دی ستا ځمکه رڼا نه پیدا کوي دې کې خپله رڼا نه پیدا کیږي او دا یو راکی باډي ده ټوس ته ځمکه باندې خپل پته به ته ولګي که نه چې څوک دې اوچت کړي دی درنګې د را خلاص کړي او د عملیا دې ولګي پته راته لګي چې ځمکه کلکه ده که نه نو راکی پلانټ دی ځینې پکې د ګیسز نه جوړ دی لکه جوپیټر د ګیس نه جوړ دی او د نور نه ګیر چاپیره تاویږي خپله رڼا نه پیدا کوي نو مونږ وایو پلانټ دی نو کوم موجودونه چې خپله رڼا نه پیدا کوي د ستار نه ګیر چاپیره تاویږي هغې ته مونږ وایو پلانټ نه پلانټ د نور نه ګیر چاپیره تاویږي سیټلایټ څه شی دی سیټلایټ هم نان لومینیس باډي ده دا هم خپل رڼا په خپله نشي پیدا کولی سیټلایټ خو سیټلایټ څه شی دی دا ستا نور دی د نور نه ګیر چاپیره تاویږي یا نور یا ار یو ستوری د هغه نه ګیر چاپیره تاویږي پلانټ د دې پلانټ نه چې ګیر چاپیره څه شی تاویږي هغې ته بیا مونږ سیټلایټ وایو اوس سوچو که نه د ستوري مثال خپل نور راواله پته به ته ولګي ستا نور ستا ستوری د هغه نه ګیر چاپیره ستا ځمکه تاویږي ځمکه پلانټ شو ستا د ځمکې نه ګیر چاپیره څه شی تاویږي سپوږمۍ نو دا سپوږمۍ چې کوم دی دا مون دا یو سیټلایټ شو صحیح شو نو چې کوم څیز نان لومینیس دی رڼا خپله نشي پیدا کولی او د پلانټ نه ګیر چاپیره تاویږي هغې ته مونږ سیټلایټ وایو اوس ورته یو نظر بیا وګورئ چې کلیئر شي ته ستار هر هغه څیز چې خپله رڼا په خپله پیدا کولی شي د ستار نه چې ګیر چاپیره کوم څیز تاویږي هغې ته مونږ پلانټ وایو ستار مثال مونږ نور واغستو ځمکه چې ګیر چاپیره تاویږي هغه زمونږ پلانټ شو او د پلانټ ته چې ګیر چاپیره کوم څیز تاویږي هغې ته مونږ سیټلایټ وایو د سپوږمۍ زمونږ د پلانټ ځمکه نه ګیر چاپیره تاویږي نو دې ته مونږ سیټلایټ وایو سیټلایټ او پلانټ دواړه خپل خپل رڼا نشي پیدا کولی په خبره باندې پوه شوي اوس په سیټلایټ کې دوه قسمه دي یو ته مونږ نیچرل وایو بل ته مونږ آرټیفیشل وایو نیچرل هغه چې قدرتي آرټیفیشل هغه چې انسانانو جوړ کړی اوس ته ماته په خپل وایه د سپوږمۍ انسانانو جوړ کړی دا کدا قدرتي ده الله تعالی پیدا کړی قدرتي ده الله تعالی پیدا کړی نو دا یو نیچرل سیټلایټ دی چې دا پلانټ آرت نه ګیر چاپیره تاویږي د کشن کې د هر پلانټ سره خپل خپل سیټلایټس دي خپل خپل سپوږمۍ دي د چا سره سلور دي چا سره 22 دي چا سره 64 سپوږمۍ دي زمونږ په سالر سیستم کې د پلانټ نه ګیر چاپیره تاویږي او قدرتي سیټلایټس دي هغه نه ګیر چاپیره تاویږي نو ایته موږ نیچرل سیټلایټس وایو ځینې پکې آرټیفیشل سیټلایټس آرټیفیشل سیټلایټس هغه سیارې دي چې مونږ د دې ځای نه پرېږدو دلته کې په ځمکه کې باندې مونږ ولاړ یو د دې ځای نه لانچ کوو بره راوخي چې بیا د ځمکې نه ګیر چاپیره تاویږي اوس چونکې د ځمکې نه ګیر چاپیره مطلب د پلانټ نه ګیر چاپیره تاویږي نو مونږ به سیټلایټ وایو خو جوړ کړی مونږ دی او لانچ کړی مونږ دی نو آرټیفیشل سیټلایټ ورته وایو دا انټرنیټ چې تاسو ګورئ داسې چې بلاسې د ډش ټي وي وغیرہ تاسو راځي موسمیات چې کوي یا دا یو څه د پاره مختلف سیټلایټس یا ځینې د سپایز د پاره کار کوي د ایجنسیانو د پاره جاسوسي وغیرہ کوي
بلاشه سټلایټس چاینا پرخې دي بلاشه امریکا پرخې دي زمونږه پاکستان هم پکې اوسو پرخې دي انډیا دی او خپل خپل سټلایټس بره پرخې دي په خلا کې او په دې خلا کې دنیا نه ګیر چا پیرا داوی دا سټلایټس بیا خپل خپل قسمونه دي ځینې جیو سټیشنری دي مطلب د ځمکې د مدار سره ځمکه څو تاویږي هغه شانته کې تاویږي ځینې د هغې د سپیډ نه سیوا تاویږي دا پردي څنګه د اسکیپ پیدا شي په تھرو باندې هغه ایکسپلین کیږي خو هغه د دې لیکچر نه جدا خبرې دی بیا جدا دلته محض موږ ډیفرنشیټ کوو سټار پلانټ سیٹلائٹ آرٹیفیشل سیٹلائٹ اور نیچرل سیٹلائٹ دس شی نہیں.